السلام علیکم. معذرت سره یو دغه کو چې دا اوس وګوره څومره د افسوس خبره ده د قرآن پاک چې کوم دی دا په دې ډیزبین کې پراتو او دا اوس مونږه صفایي کول او مونږ ولیدو پکې. نو ډېره د افسوس خبره ده چې یاره زمونږ د قرآن پاک دومره بې حرمتي کېږي او هغه هم په د مسلمان په ملک کې. نو معذرت غواړو د خلکو ته یو خواست کوو چې یاره دومره بې حرمتي مه کوئ. کله چې فرانس، امریکا یا دغسې نور غیر اسلامي ملکونو د قرآن کریم څه بې ادبي وکړي، بې حرمتي وکړي، ویې سوځوي، ګندګۍ کې واچوي یا بل څه داسې دغه ورسره وکړي، نو همدغه مسلمانان راولګېږي، همدغه خپل کلی وطن ملک په سر باندې راواخلي، ورونه لګوه، روډونه بندوه، دا کوه، هغه کوه، توړ پوړ کوه، هر قسمه قربانۍ ته بیا تیار دی او په کار هم ده. خو چې کله په یو اسلامي ملک کې، په یو اسلامي ښار کې، یو اسلامي کور او اسلامي محله کې قرآن راواغستلی شي او دغسې ډیزبین ته ورواچولی شي، نو ای مسلمانه بیا څه کول پکار دي؟ ته راته ووایه، زه خو نه پوهېږم. په هغه ډیزبین کې چې په هغې کې د ټول کلي وطن ګندګي پرته ده، په هغې کې کلام الله د الله کتاب پکې پروت دی، هغه کتاب چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل دی، هغه کتاب چې دې ته صرف کتاب الله ویل نشي ورته ویلی، دې ته به کلام الله هم وایي چې دا د الله خبرې دي، دا د الله کلام دی. دغسې کتاب چې د قیامت په ورځ به القرآن حجة لک او علیک، یا به ستا خلاف چې دی دا حجت جوړیږي، یا به ستا په حق کې چې دی حجت او دلیل جوړیږي. اوس سوچ کوه د یو انسان خلاف چې د الله کلام دلیل، ګواه او حجت جوړ شو وګرځېدو، نو د دغسې انسان په تباهۍ کې به بیا څومره وخت ولګي. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. هغه دغه قوم دی چې د قیامت په ورځ به قرآن د یو قوم، د یو کس خلاف چې دی د الله جل شانه په دربار کې ریډ جاری کوي او دا دعوه به کوي چې ای ربه دا هغه قوم دی چې زه یې پرېښی وم او زه یې ترک کړی وم او زما یې دومره قدر عزت کړی دی چې د کلي د ګندګۍ په ډیزبین کې زه غورځولی وم. ای قومه ته به ښه ورځ چېرته وګورې، ته به څنګه کامیاب شي، ته به څنګه ښه ورځ وګورې چې ستا د قرآن سره، د خپل عظیم کتاب سره ستا دغسې معامله ده. نن که موږ تاسو کور جوړو، کور نیسو، نو په هغې کې د سکرین دپاره، د ټي وي دپاره، د کمپیوټر دپاره، د لیپټاپ دپاره، د نورو لوښو لرګي دپاره موږ سره دا سوچي چې دلته به زه سکرین لګوم، هغې ته به سپیشل ځای جوړ کړي، دلته به زما پلانۍ المارۍ، پلانۍ المارۍ، هغه ټول څیزونه موږ ته یاد دي. خو دا موږ ته نه یاد چې قرآن دپاره به زه په دې کور کې المارۍ جوړوم او په کوم ځای کې به یې جوړوم او څنګه به یې جوړوم. زموږ خو دغه زندګي ده، د کرۍ کورونه دي، کله یو ځای کله بل ځای. خو چې موږ کم کور ته هم تللي یو، اوس ریسنټلی موږ دا کور بدل کړو، دلته راغلو، نو تاسو یقین په الله باندې وکړئ، ما هغه ویډیو کلیپ هم کړی دی چې په دې کور کې موږ ته چا یو بلب نه و پرېښی چې موږ راغلو چې لږ رڼا شي موږ ته، یعنې چا بلب قدرې موږ ته په دې کور کې نه و پرېښی او پرېښي راته څه د کچن المارۍ چې کله ما کولاو کړه، نو په هغې کې ډېر شی سفارې، دیني اسلامي کتابونه، نماز وغیره، د قرآن صفحې اوراق دی موږ ته پرېښي وو او باقي دومره ایمان په دې خلکو کې نه و چې یو بلب یې موږ ته پرېښی و چې نور خلک به راځي هغې ته به لږ اساني شي او رڼا به یې ورته. خو چې پرېښی و د دغې قوم، د دغې خلکو په نظر کې چې کوم ډېر معمولي او پاتې څیز دی، نعوذ بالله، قرآن او د قرآن سفارې راته پرېښې وي. نو څه ووایم، په کوم الفاظو کې د خلکو ته موږ ووایو؟ موږ خو ستړي شو چې ای خلکو دغه قرآن دا راونیسئ. هغه وخت به تاسو ارمان وکئ چې د شپې پراته سحر راپاسئ او قرآن کولاو کوئ او تشې سپینې صفحې او د قرآن آیاتونه او قرآن الله جل شانه خېجولی، بیا به ډېر ارمان وکئ، بیا به منډې وهئ چې چېرته یو قرآن یا د قرآن قاري را پیدا کړو، قرآن دې واورو، قرآن دې زده کړو. خو تاسو سره قدر نشته دی. نو ستړي شو، یقین وکئ، څه به ووایو، دغه قوم په کومه طریقه باندې پوه کړو، څنګه په کوم الفاظو کې دې ته ووایو چې دې پوه شي، څوک ورته راولو.